ورور سوال کړی دغه ده چې یو سړی ځان سره توتیان په کور کې ساتي یا مرغان چنچڼې نو دا جایز دی او کنه؟ الجواب په کور کې چنچڼې کوترې او توتیان او مرغان او دا ساتل د دې دپاره چې یو ښایسته منظر په کور کې جوړ شي یا واړه ورته خوشحالی نو دا جایز دی، خو په دې شرط چې د هغې د خوراک څښاک بندوبست وکړي او د هغوی خیال وساتي. بیا صحیح ده، او دلیل په هغې باندې دا دی په صحیحینو کې دا حدیث دی د صحیح بخاري صحیح مسلم کې چې د انس بن مالک رضی الله عنه یو ورور و، او دا ورور یې د مور د طرف نه و، د پلار د طرف نه نه و، د مور د طرف نه و. او رسول صلی الله علیه وسلم ابو عمیر وی تا عمیر پلار دا دلیل بده باندې چې کونیت دا چا د پاره استعمالولی شي چې دغه بچی نه وي. نو د دې سره یو مرغو دي چې چنچڼې په شان چې هغې ته به د هغې نوم نغیر، نغیر ده د هغه سره به په دې باندې به هغه لوبې کولې، بیا هغه مړ شو. نو هغه په ډېر خپوزو کې چې ماشوم و نو رسول صلی الله علیه وسلم کله ناکله هغه ته ووي یا ابا عمیر ما فعل النغیر. ابا عمیر وي هغه نغیر دي څه کو، هغه ته یا رسول الله مړ شو. نو دا دلیل دی په دې باندې چې داسې قسمه مرغان کوترې توتیان دا په کور کې ساتل جایز دي، خو په شرط دی چې کله د هغوی حفاظت کې او د هغوی خوراک څښاک د دې بندوبستي کړی. والله اعلم.